زړه په صفای شاعرانو کې امتیاز دی او د دې نر په زیږونکو آفرین شه د دې نر په زیږونکو آفرین شه دا زمونږ د ثوابۍ سیمې اعزاز دی او په غلطو د خپل پلار مخالفت کړي په غلطو د خپل پلار مخالفت کړي په دې وجه د ټول مخلوق ناراض دی او ظریف خان چې د سایر شنو جرګې شوي ظریف خان چې د سایر شنو جرګې شوي اعتراض دی اعتراض دی اعتراض دی نن درته امن رورولي او یو زبان ستایم نن درته امن رورولي او یو زبان ستایم خوږو درنو پښتنو ورونو ظریف خان ستایم د دې ظریف خان د پښتو ژبې سره پیار کړی دی د ثقافت کلتور ادب یې ښه سینګار کړی دی د پښتو ژبې تکچا کاږه کاته کړي دي د ظریف خان ورله په سر باندې گزار کړی دی د ظریف خان د پښتو ژبې سره پیار کړی دی د ثقافت کلتور ادب یې ښه سینګار کړی دی د پښتو ژبې تکچا کاږه کاته کړي دي د ظریف خان ورله په سر باندې گزار کړی دی اصل پښتون زړور انسان او قدردان ستایم اصل پښتون زړور انسان او قدردان ستایم خوږو درنو پښتنو ورونو ظریف خان ستایم دا ظریف خان د کینجی کړپې شاعرۍ خلاف دی د په ډرامو فلم کې یار د فحاشۍ خلاف دی غلط تصویر چې د پښتون ټولې دنیا ته ښایي خلک خبر کوي یار د داسې عکاسۍ خلاف دی مننه دا ظریف خان د کینجی کړپې شاعرۍ خلاف دی د په ډرامو فلم کې یار د فحاشۍ خلاف دی غلط تصویر چې د پښتون ټولې دنیا ته ښایي خلک خبر کوي یار د داسې عکاسۍ خلاف دی په پښتنو باندې غمجن مین قربان ستایم په پښتنو باندې غمجن مین قربان ستایم خوږو درنو پښتنو ورونو ظریف خان ستایم مننه بندله چې د شیخ توهین د شاعرۍ باندې خبرې کوي د کوملود بدعملۍ باندې خبرې کوي مور ښځه خور یې په قرآن باندې مین خلق دی د دور هر یراشۍ باندې خبرې کوي د شیخ توهین د شاعرۍ باندې خبرې کوي د کوملود بدعملۍ باندې خبرې کوي مور ښځه خور په قرآن باندې مین خلق دی د دور هر عیاشۍ باندې خبرې کوي ذهن صفا خوی د باچا ستاسو ادرمان ستایم خوږو درنو پښتنو ورونو ظریف خان ستایم اخیری بند چې په دې ادب کې خاماران د ظریف خان بدې شي په چرسو بنګو مینان د ظریف خان بدې شي هجړاګانو ته سایر شوګیري چې کوي د داسې لوپر لپنګ شیطان د ظریف خان بدې شي په دې مننه په دې ادب کې خاماران د ظریف خان بدې شي په چرسو بنګو مینان د ظریف خان بدې شي هجړاګانو ته سایر شوګیري چې کوي داسې لوپر لپنګ شیطان د ظریف خان بد شي سر ورکوونکې په خپل کام او پاکستان ستایم سر ورکوونکې په خپل کام او پاکستان ستایم خوږو درنو پښتنو ورونو ظریف خان ستایم نن درته امن ورورولي او یو زبان ستایم خوږو درنو پښتنو ورونو یو زبان ستایم